بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو مینا سلامونه احترام درناوی درته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږي. دا د زه استاد حیات یو ځل بیا ستاسې په چوپړ کې یم د یو نوې موضوع سره. موضوع مو البته د مالی راپورونو بنسټونو مضمون پورې تړاو لري او د تیرې موضوع یو یادونه درته کوم تر څو د دې موضوع د هغې یو لینک جوړ شي او تاسو ته په یاد راشي چې تیره موضوع یا په تیره جلسه کې موږ څه ویلي وو. عزیزانو، د مالی راپورونو بنسټونه چې کوم دي، دا د محاسبې پورې تړلی موضوع مضمون ده او همدارنګه په خپل ځان کې هغه موضوعات رانغاړي کوم چې هغه د مالی راپورونو پورې تړلی وي. او مالی راپورونه د یو تجارتي شرکت د یو تجارتي شرکت اساس او بنسټ جوړوي. او که چیرې یو تجارتي شرکت خپل مالی راپورونه په سمه توګه ترتیب نه کړي، برابر نه کړي او یا مالی راپور ونه لري، معنا دا ده چې دوی نیمګړي دي. دوی خپلو طرفدارانو، خپلو کارکوونکو، علاقمندانو، ځینفعانو ته معلومات یا انفارمیشن نه ورکوي. عزیزانو، د سکاټ کمپنی بیلنس شیټ موږ تاسې ویلی وو او کتلی مو. په د سکاټ کمپنی بیلنس شیټ کې چې و ټوټل یو زره اووه سوه ډالره د ورکینګ کپیټل وو. یو زره اووه سوه ډالره چې وو د دې ورکینګ کپیټل وو. په دغه بیلنس شیټ کې چې کوم وو، شپاړس زره ډالره د سکاټ کمپنی اکویپمنټس یا تجهیزات درلودل، تجهیزات یې اخیستي وو. خو متباقي کیش او سپلایز چې څومره سوي وو، یعنې نقده جریان او فروشات چې کوم سوي وو، هغه لس زره او نه سوه ډالره وو. نقده جریان او فروشات چې وو، هغه لس زره او نه سوه ډالره وو. عزیزانو، نو موږ وکتل چې په ټو مجموعي ډول کوم تمویل چې دغه کمپنی ته سوی وو او کپیټل یا پانګه چې راغلې وه، هغه یو زره اووه سوه ډالره وو. په دې مو بحث کړی وو. د نن ورځې نوې موضوع یا نوی بحث موږ تاسې چې ده، هغه د نقدي جریان مالی راپور دی. د نقدي جریان مالی راپور موږ تاسې ویلی وو، داسې وایو چې نقدي جریان مالی راپور. عزیزانو، دلته دوه برخې تړلې دي چې یو نقده ده، بل هم د دې مالی رپورټ دی. معنا دا ده چې نقده جریان چې زموږ کوم انکم شوی دی، څومره دی او بیرته چې آوټ شوی دی، څومره چې ان شوی په داخل د تجارتي شرکت کې او څومره بیرته آوټ شوی دی، دا به په څو ډوله وي. یا به دا وي چې آنر مالکانو به دلته پانګه شخصي جیب نه یا اکاونټ نه راوړی وي او هغه به په تجارتي شرکت کې ایښي. یا دا ده چې تمویل به شوی، فاینانس به شوی د چا نه، د ګډونوالو نه. په طور د مثال د کمپنۍ به خپل اسهام خرڅ کړي وي، څه کړي وي، خپل اسهام یې خرڅ کړي وي او د اسهامو په نتیجه کې کمپنۍ تمویل شوې ده، فاینانس شوی ده. یا به دا نقده جریان راغلی وي. یا دا ده چې نقده جریان به د فروش له وجې نه وي، فروشات سیلینګ به شوی وي، دا به بیرته راغلی وي. یا دا ده چې نقده جریان به د کمپنۍ د نورو فعالیتونو نه، چې موږ تاسې ویلی وو یو لړ فعالیتونه زموږ هغه اپریشنل وو، عملیاتي فعالیتونه وو او غیر عملیاتي فعالیتونه وو، چې یا به د دې فعالیتونو په ترڅ کې راغلي وي. خو یو نه یو فعالیت به په ځان کې لري او د دې په نتیجه کې به څه راغلي وي، موږ ته نقده راغلي وي. نو د دغه نقدي جریان مالی رپورټ چې موږ کوم برابروو، هغه مالی راپور موږ ته وایي چې دا نقدي جریان مالی راپور دی. دا البته دغه نقدي جریان مالی رپورټ چې ده، دا د شرکت د بیلنس شیټ یعنی د نورو حسابونو سره هم نږدې تړاو ساتي. په بیلنس شیټ کې هم راځي،
یا د پای په بیلانس کې د موضوع ذکر کیږي. وایي چې له دې څخه هدف د یو مالي دورې لپاره د نقدي ورودی، یعنی څومره نقدن د شرکت ته ورود سوی د راغلی دي، هغه که هر چا راوړی وي. ما درته د دې کټګوري ذکر کړله، همدارنګه یا خارجي جریانونه یا څومره وتی دي. په طور د مثال څومره دلته پیر شوی ده، یعنی تجهیزات یا اکویپمنټس د تجارتي شرکت ته اخیستل شوی دي، دې لپاره تاسې نقده جریان ورکړی دي، خروج سوی ده. یا په طور د مثال تاسې خام مواد اخیستی دي، خام مواد مو اخیستي ترڅو خپل تولیدات پرې وکولی سي، یا به د دې له خاطره تاسې نقده جریان تللی وي. خو په هر صورت یا راتګ او یا تګ، راتګ او تګ د نقدي جریان چې هغه کې کوم نقدن پیسې تاسې واخیستي وي ورکړي وي، یعنی نقدن مو حساب کړي وي، بلکې پور نشته ده، پور نشته. دې ته موږ وایو نقدي جریان، او د دې مالی راپور جوړو. اړوند معلومات، یعنی د دې تړاو چې کوم معلومات ذکر کیږي، او همدارنګه دغه حساب د نقدي جریانونو سرچینې او لګښتونه، یعنی کوم منابعونه درغلي دي او په کومو منابعو باندې مصرف شوی، بیرته دې باندې اکسپنس شوی دي. دغه اکسپنس او ریسورسز چې کوم موږ سره دي، دا دواړه د نقدي جریان مالی راپور په دې باندې ډیپینډ یا انحصار کوي، ځان ساتي. نو موږ وایو چې دغه کوم فعالیتونه چې په دغه جریان پورې تړلي او دا ترسره کیږي، د همدغو فعالیتونو موږ نقدي مالی راپور جوړو، او همدې ته وایي چې نقدي جریان مالی راپور. هیله ده چې ستاسې په دې موضوع باندې سر خلاص شوی وي. انشاءالله د دې به عملي مثال هم موږ تحلیل وکړو چې څنګه نقدي جریان مالی رپورټ جوړیږي، او بیا تجزیه او تحلیل د دې او څنګه کیږي. نیکسټ سلاید کې چې د زموږ تاسې هغه د نقدي پانګې ارزښت ښودلی دی. اوس خو موږ دا نقدي جریان راغی او لاړل، دغه نقده چې کوم آنر یا مالکان راوړي، دا موږ ته پانګه جوړیږي. پانګه ده یا د شرکت په اکاونټ کې ښودل کیږي، یا د چې راځي نقدن د شرکت په مالی ډپارټمنټ کې په سیف کې ښودل کیږي، تیار آماده. یعنی یا به که اکاونټ کې وي، د چک له لارې، د پرزو له لارې به زی او مسؤول کس به هغه باسي او خلکو ته به ورکوي تر څو مواد پرې واخلي. او که په شرکت کې وي، ډپارټمنټ مالی بخش مسؤول یا محاسب به څه کوي، خپل مشتریانو ته یا مرتبط زی ربطو کسانو ته کش په لاس ورکوي. نو اوس وایو چې نقدي پانګې ارزښت، موږ خو پانګه لرو، پانګه، او د دې ارزښت څومره دی؟ موږ ته ارزښت څومره دی، د دغه اهمیت، یعنی دا څومره امپورټنټ دی موږ ته، څومره د ارزښت لري دا نقدي پانګه. نقدي پانګه د هر تجارتي شرکت لپاره ډیر ارزښت لري، ځکه دا چې دا تیار نقدن سرمایه ده ستاسې په لاس کې ده، تاسې کولی چې دا هر ځای ته انتقال کړي، او په دې هر نوع شتمنۍ د شرکت لپاره جوړه کړي، ځکه دا نور جریان ته ضرورت نه لري چې تاسې یو لړ فعالیتونه ترسره کړي تر څو وکولی شئ نقده جریان جوړ کړي، بلکې دا تاسې سره تیار په حساب وسله ده چې کولی شئ دینه په هر مورد کې ګټه پورته کړي. نو وایي چې نقدي پانګه چې کوم ده، د یو سوداګریز شرکت د عملیاتو پیل او پای څه شی ده؟ چرخه، یا هغه چین یا زنجیر دی چې کوم دغه ګرځي. تاسې کله دلې وي د یو ګاډي چرخه یا ویل چې وګورئ، نو د ګاډی په دې باندې ګرځي. وایي چې دا نقدي پانګه هم چې ده، د یو تجارتي شرکت همدغه ویل دی چې دا پرې باندې ګرځي. یا په طور د مثال که یو بل شی ته موږ تاسې مثال ورکو، مثلا چې هغه چرخه ولري، یا داسې لنډ وایو چې دا د انجن ده، د تجارتي شرکت ماشین ده چې کوم دا پرې باندې ګرځي، یعنی هغه محرک قوه ده چې تجارتي شرکت پرې خپل اساسي فعالیتونه سم توسو کوي. نو وایو چې د یو شرکت عملیاتي فعالیتونو کې د نغدي پانګې بدلون بېلابېلو شتمنیو، لکه
سوداګریز مال ته شامل دي چې عواید له اعتبار خرڅلاو څخه حاصل دي. یعنی معنا دا ده چې د سوداګریز شرکت په عملیاتو کې بیلابیل مالونه شامل دي او دغه اموال چې کوم دي د تجارتي شرکت په اساسي فعالیتونو کې اساسي فعالیتونو په ترڅ کې منځته راغلي دي. نو اوس موږ وایو چې د نقدي پانګې ارزښت نه تنها د تجارتي شرکت لپاره یوازې نقدي ارزښت لري، بلکې د دې ټول اساسي فعالیتونه د همدغه نقدي پانګې په نتیجه یا پښتون کې منځته راځي، چې هغه اساسي فعالیتونه امکان دی ولري تولید وي، امکان دی ولري خدمات وي، یا هم نور فعالیتونه وي. نو دا نتیجه ده چې نقدي پانګه په نتیجه کې راغلي. نو موږ وایو چې نقدي پانګه دومره ارزښت لري د یو تجارتي شرکت لپاره. عزیزانو، د نقدي پانګې ارزښت د تجارتي شرکت لپاره خورا مهمه ده، هم د لحاظ فزیکي له لحاظ نه، هم د حقوقي لحاظ نه، ځکه که چیرې یو شرکت تجارتي شرکت خپل حقوقي اړخ جوړوي ترتیبوي، نو کوم چې دوی چانه جواز اخلي یا اجازت نامه اخلي، هغوی ته هم دا مهمه ده چې ته څومره نقدي پانګه لري. یعنی دغه تجارتي فعالیت چې ته کوي دا په څه شي باندې کوي، څومره ته لري. ځکه بیا په بانکداري کې یو موضوع مطرح کیږي چې هغه ته لیګل ریزرف وایي. لیګل ریزرف یعنی قانوني ذخیره. قانوني ذخیره تاسو چې کوم تجارتي شرکت چې فعالیت کوي، که هغه په تور د مثال د بینک نه قرضه اخلي، پور اخلي، نو د هغې یو قسمت زی لیګل ریزرف کیږي، په مرکزی بانک ایښودل کیږي. که احیانا د تجارتي شرکت چې څومره نقده پانګه لري او دا یو ورځ وایند اپ کیږي، ورشکست کیږي، صحیح ده، یعنی ماتیږي، د بحران سره مواجه کیږي، نو دا لیګل ریزرف په هغه ورځ کې دې ته بیا څه کیږي، په کار راځي، هغه اخلي، په کار اچي، تر څو دا د دې وضعیت نه راوباسي. نو دا بیا یو جدا بحث دی په بینکینګ کې مطرح کیږي چې لیګل ریزرف او څومره ریش یو یعنی څومره تناسب یې دلته ایښودل کیږي. نو دا د نقدي پانګې ارزښت یو تجارتي شرکت لپاره خورا مهم دی، د ارزښت وړ دی. نیکسټ سلاید کې چې دی زموږ او تاسې په دې سلاید کې یو لړ پوښتنې مطرح کړي دي چې هغه د همدا تیر درس پورې تړاو لري. د هغه دا پوښتنې به تاسې په خپله وګورئ او په دې به مورد کې به بیا د دې ځوابونه مطرح کړي. مثلا وایي چې د پانګونې څومره اندازه مالی ملاتړ شوی ده. که چیرې یو شرکت تجارتي شرکت پانګونه کوي، نو د دې پانګونې وایي څومره مالی ملاتړ شوی. په طور د مثال تعمیر جوړ شو، ماشینري کیښودل شوه، ترانسپورټ سته دی، نور منابع بشري سته دی، هر څه جوړ شوي دي، خو د دې څومره مالی یعنی فاینانس یا تمویل څومره اندازه شوی ده. دا څه کې موږ تاسې د مالی راپور نه معلومو، ځکه مالی راپور او د دې اساسي فعالیتونه او هغه فرعي فعالیتونه چې کوم دي، دا موږ معلومو چې څومره اندازه د دې تمویل شوی ده، ملاتړ شوی ده. بل سوال مثلا وایي چې د نویو ماشینالاتو او تجهیزاتو د اخیستلو لپاره نقدي سرچینه کومه ده. ګورې دوستانو، دا یو ډیره ښه پوښتنه ده. که چیرې موږ په اداره کې یو د اداره کې یو دوه اصطلاح مطرح کیږي چې یو ډیولپمنټ دی، بل ټریننګ دی. یو ډیولپمنټ بل ټریننګ، د دیو ترمنځ توپیر دی. ټریننګ چې دا وایي نوي کارونه، نوی چې یو څوک راځي، ډیولپمنټ چې دی ترقی راوړي. اوس په اداره کې د ترقی له خاطره تاسې نوي ماشین آلات او تجهیزات اخلي چې څه کوي دلته ځای په ځای کوي، ځکه هر څه موډرنایزیشن سوی ده، تاسې نوي ماشین آلات. نو د دې لپاره وایي تاسې پانګه د سرچینې له کوم ځای نه کوي، یعنی د کومو سرچینو نه به موږ تاسې دغه نوي ماشین آلات اخلو. طبیعي ده، یا به دلته موږ او تاسې انکشافي بودیجه وي، انکشافي بودیجه یا د دې اساسي فعالیتونو په ترڅ کې چې کوم انکم موږ کړي دي او غواړو چې بیرته د اساسي فعالیتونو ته نوي ماشینري اخلو، نو د هغه انکم سره به موږ او تاسې څه کوو؟ نوي ماشینري. دا زموږ یو سرچینه ده،
من بعد همدارنګه ویلی سو چې د دغه ماشینری یا تجهیزاتو د اخیستلو لپاره ګورو چې نغدن پانګه په اکاونټس کې څومره ده. آیا سته که دوی چیرته وي نقدي پانګه موجود نو دینه موږ کولی سو خپل تجهیزات او ماشینري د شرکت لپاره برابر کړو. نورې پوښتنې دي دا به تاسې ځان سره وګورئ او انشاءالله په دې تیرو درسونو کې جواب ورکړل سوی دی. تاسې دا وګورئ او دینه به خپل مطلب واخلئ. نوې موضوع مو د نغدي جریان اړیکې دي. انشاءالله دا به په راتلونکي جلسه کې پرې بحث وکړو. اوس لپاره تاسې په لوی څښتن ته لاس ورم. تر بیا مو خدای مل.